اوس داسې کار کوو چې مونږه پرون کړی و ډیټا مونږه پرون ډیټا سینډ کړې وه ډیټا بیس ته نو چې کله مونږ دلته نه ډیټا سینډ کوو خپل پروګرام رن کوو ټیک ده نو چې کله مونږ دلته نه مطلب ډیټا سینډ کوو نو مونږ خو بار بار نشو تللی که نه چې زه بار بار ځم او زه په خپل ډیټا بیس کې خپله ډیټا ګورم چې آیا زما ډیټا راغلې ده که نه ټیک ده نو زه خو بار بار نشم تللی که نه کم یو دی ٹھیک شو زه به داسې کار کوم اوس چې کومه ډیټا ده هغه موږ په ډیټا بیس کې سټور کړې ده ځان سره په ټیبل کې ټیک ده اوس زه ورته وایم چې کومه ډیټا ما ځان سره په ډیټا بیس کې سټور کړې ده په ټیبل کې نو هغه راوچته که او ما ته په فارم باندې شو کا ټیک ده ما ته په فارم باندې شو کا او شیټ تا دې نه دغه ډیلیټ کړی دی ونډو خو ورته نه ده کړی items में लिखते हैं 12 एरर दियो ٹھیک شو کنه زه به ورته داسې کار کوم چې زه به ورته وایم چې هغه ماته شو کا خو راځم اول دی کې مونږ به هغه ایټم اچولی و که نه هغه ایټم پکې نشته هغه ته نه چېرته ګډوډ شوی دی هغه ایټم ورته دوباره ډاټ نیټ ورته دوباره ورکړو دا فارم زنګ سره کار شروع وکړي دی وایي چې هغه کې الرېډي شته چک کړه دې کې موږ هغه نور ټولز یوز کړي وو که نه او نور ټولز کې تا نه چاته څه مس شوي دی شو دلته راشه د ټیک ځای ته نه شو ایډ دی یار دا نه دی بل دی هغه بل راغی اول واسطه مثلا ما دا به دا څه مس کړی نسم کشه د فایلونو کې څه مس شوي ना मुझे तो पता नहीं लगी कि सर तो दिख रहा समझ रहा था ٹھیک شو که نه نو اوس ګوره په دې کې ماته هر څه دلته کې دا فیلډ میلډ ښکاري ټیک ده اوس داسې کار کوم چې زه به دا ډیټا راوچتوم دې فارم ته ټیک شو که نه دې فارم ته به یې راوچتوم ښه نو د هغې دپاره موږ داسې کار کوو چې موږ هلته یو ویریبل اخیستی ډي اس ایز ا نیو ډیټا سیټ موږ اخیستی که تا خیال دې کېږي دی نو زه به داسې کار کوم چې دا ډیټا به اول د ټیبل نه راوچتوم او د ډیز کې به یې ورچوم چې کله موږ ډیټا د ډي اس ته ورولو که نه نو د هغې نه پس به بیا موږ دا شو کوو ټیک شو که نه نو ویریبل موږ الریډي اخیستی دی خو دا موږ په کوم ځای کې شو کوو دا موږ شو کوو په ډیټا ګریډ کې نو دلته به سره زه وایم ډیټا ګریډ دا به زه لږ وړو کېږم دې لږ دغه ورکوو که نه چې مطلب راشي پکې ښه زه وایم نیم وایم اف نیم وایم کنټیکټ وایم ایډرس ټیک شو فصل دی که نه ورسېدی هم دلته به یو بله کاپي د دې والم پیسټ به کړم دا به لږ غټ کړم
ټیک شو دا به لږ وربره کړم ډیټا ګریډ یوز کوم دلته اوس ښه ټیک شو که نه سیو ورسره وښه اوس راشي دلته ډیټا ګریډ ویو اوچته کړه ډیټا ګریډ ویو ټیک دی که نه ډیټا ګریډ ویو مې اوچته کړه دا به زه ډاک کړم ډاک پراپرټي خو ته ما ویلي وو که نه چې ډاک یې کړم نو په دې پینل پورې به دا ونښلي ځکه په پینل کې زه ډاک کوم پینل کې ونښتېدو ټیک شو اوس په داسې کار وکړو چې په دې کې به زه واخلم چې کوم کوم څیزونه ماله پکار چې راوچتوم زه به د دې ټیبل هغه آی ډي نه پرایمري کې هغه به راوچته کړم خو زه به وایم چې دا ماته مه شو کوه نو دا به ویزبل فایلز کړم نو ماته به دلته شو کېږي نه راوچته مې کړه خو په ډیټا ګریډ کې دا خیر دی اوس به یې شو کړو بیا به یې وروسته پټه کړو دلته به وایم ډي جي سیریل نمبر 1 2 3 سیریل نمبر چې ماته شو کېږي صحیح ده دې لپاره به زه وایم سیریل نمبر دا ډي جي چې کوم دی دا ته کوډینګ کې یوز کولی شي دا هیډر ټیکسټ کوم چې ته شو کېږي او ته په دې کې ټیکسټ باکس لري که بټن لري که کمبو باکس اخلې په دې ګریډ کې دننه نو ماته خو فلخال ټیکسټ باکسز پکار دي نو موږ فلخال ټیکسټ باکسز اخلو ټیک ده یو به وروسته را نور هم واخلو د دې کس نوم دا یې نیم دی ښه نیم موږ دغه کې نه یوز کوو یوزر انټرفیس کې ټیک ده دلته به زه ورکړم نیم د دې کس نوم ډي جي اف نیم د ده پلار نوم ټیک شو که نه ډي جي کنټیکټ د دې کس کنټیکټ څه دی ډي جي ایډریس د ده ایډریس څه دی راوه مې غوښتل دا ټوله ګوره زما سره آی ډي خو وړی که نه نو دې له به زه راویټ کم کم دا به ورکړم 50 چې دا کم سپیس ونیسي سیریل نمبر هم وړو کي دې له به هم زه ورکړم 50 1 2 3 سمپل که نه دې له به هم ورکړم چې دا به 50 پوینټ سپیس نیسي دلته زه ورکړم نیم له غونته کې غټي نو نیم له به زه ورکړم 100 بس ډېر دی فادر نیم هم 100 ډېر دی کنټیکټ هم ډېر دی او دا لږ غټ دی نو دې له به زه ورکړم 200 ٹھیک شو که نه دا زموږ سره راغلل په ډیټا ګریډ کې زه ورته وایم چې ډیټا ګریډ د بیکګراوند سپین کا صحیح ده را به شم د ډیټا ګریډ د بیکګراوند کلر به زه سپین کم ټیک شو د دې د اولنۍ لاین د اولنۍ رو راغلی ده که نه زه ورته وایم د اولنۍ رو ماله راکړه دا به مه راکوه دا به زه پروګرامیټیکلي راوچته کړم دا الو یوزر ټو ایډ رو به ختمه کړم ټیک شو که نه د دې سر ته دا لږ غونته کې سپیس ایمټي دی زه ورته وایم دا ختم که نو زه به راشم سوري رو هیډر ویزیبل ده دا به زه فایلز کړم هغه هم ختمه شوه دا لږ زیم نیم دی دا به لږ سیوا کړو دلته به راشو دا ما څونه ورکړی 200 دا به زه کړم 400 مطلب څومره پورې فټ راځي که نه نو هغه ورکړو ډېر سیوا شو 300 ورکړو ډېر سیوا شو سکرولینګ راغی سکرولینګ دا سکرولینګ پکې راغی نه راځم چې دا وایا او پکې راشي اراده کوم ښه 280 ټیک شو ورسېدې دې له به دا اول نوم ورکړم د دې دا نوم ډېر غټ دی ډیټا ګریډ ویو x1 دی دې له به زه سمپل نوم آسان ورکړم ډي جي ځکه دا مونږ کوډینګ کې یوز کوو ټیک شو که نه په دې کې څو سیلز دي سیلز وشماره دا 0 نه عموماً 0 نه سټارټ کېږي 0 1 2 3 4 5 لکه شپږ دي پوه شوې زه به اول راشم یو فنکشن به جوړ کړم په کلاس کې فنکشن به زه د دې دپاره جوړ کړم چې زه ډیټا سیټ فیل کړم زه ډیټا د ټیبل نه راوچته کړم اول به موږ ډیټا د ټیبل نه راوچتو نو د هغې نه پس به بیا موږ هغه د ډیټا ګریډ ته راولو پوهېږې که نه په دې خبره دې دپاره خو پوه شوې که نه صحیح ووایه ته ولې خو دې ورته ورکړی پوه شوې اوس به موږ داسې کار کوو چې موږ به په ډیټا ګریډ کې ډیټا راولو خو هله به راولو چې موږ اول ډیټا سیټ فیل کړو ټیک شو ډیټا سیټ د فیل کولو لپاره به موږ یو فنکشن جوړ کړو پرون ډېر تیز لګیم نن لږه سلو سلو لګیم ډیټا سیټ د فیل کولو لپاره به موږ یو فنکشن جوړ کړو دلته به زه راشم فنکشن له به زه نوم ورکړم ګیټ ډیټا
गेट डेटा मतलब زه ډیټا راوچتم دا تر څه ورکولی شي یا زه آسان ورکړه جی ډي اس ټیک شو که نه ګیټ ډیټا سیټ ټیک شو په دې کې به زه وایم ګوره ټیبل نیم ایز سټرینګ د کوم ټیبل نه ته ډیټا راوچتی ټیک شو کنډیشن ایز سټرینګ او د کم کنډیشن په تھرو باندې ته ډیټا راوچتی غونډه راوچتی که محسوس ډیټا راوچتی سپیسیفیک ریکارډ راوچتی دا دوه ما پیرامیډر واغستل چې د کم ټیبل نه او کمه ډیټا راوچتی د کم ټیبل نه او کمه ډیټا راوچتی کمه ډیټا مطلب ته ټوټل راوچتی که نه خاص محسوس ډیټا سپیسیفیک ډیټا راوچتی ټیک شو زه به اوس ورکړم ګوره اف کنډیشن اف کنډیشن مطلب چې ته په یو کنډیشن لګې چې زه ته چې لکه فرخاده لاړ شه او نسوار ماله راوړه خو زیړ راوړه سوري هلکه فرخاده لاړ شه چپس راوړه ټیک شو ته نسواره چې نو ځکه مې درته وویل چې فرخاده نسوار ښه ګپ لګوم دا خو مې یو اګزامپل درکو لکه مثال په طور لاړ شي او ته وګستې وایي چې لکه چپس راوړه ځه صحیح ده دواړه د خوراک څیزونه دي لاړ شه لکه چپس راوړه یا ورشه احمد د سیګرټ راوړه ټیک ده سیګرټ ورله راوړه خو ریډ اینډ وایټ وله راوړه نو ته به ځې صرف ریډ اینډ وایټ پر راوړې ټیک شو که نه که زه تا ته یم چې لاړ شه مړه سیګرټ ټول راوړه ریډ اینډ وایټ نه م راواله ګولډ نیپ نه م راواله کیپسټن نه م راواله کیش نه م راواله ټیک شو نو هغه راوړه نو ته بیا ټول راوړې که نه نو دغه شان دغه کنډیشن دی چې ته به کومه ډیټا راوچتی اف کنډیشن ډاټ لینت د دې لینت مطلب چې څه پکې شته که پکې نشته ټیک شو که نه ډاټ ټریم سوري ډاټ ټریم ډاټ لینت ډاټ ټریم ډاټ لینت د دې چې کوم لینت دی د ډیټا د کنډیشن که دا زیرو وي د زیرو مطلب دا دی که څه پکې نه وي که ته ورته دا نه وایي چې محسوس ډیټا راوچته که نه بیا به دا څه کوي خیال لري که نه بیا به دا څه کوي کنډیشن ایکول ټو 1 ایکول ټو 1 1 ایکول ټو 1 مطلب ټوله ډیټا به راوچتوي څومره چې پکې پرته غونډه به درته شو کوي که ته کنډیشن ورکړې خو ټیک ده که تا کنډیشن ونه کړو چې څومره ډیټا هم ستا په ټیبل کې پرته غونډه به درله مخې ته راشو ټیک شو اوس په راشئ که په دې ټیبل کې په دې ډیټا سیټ کې تاسې کومه ډیټا راوچته کړې که په دې کې چېرته زاړه ډیټا پرته وي تا سره زاړه سیګرټ چېرته پرته وي ته به هغه مخ مدله راوړې ته به ورته نه مړه دا زاړه شوي دا وغورځوه پوهېږي که نه نو زه به ورته وایم چې دا ډیټا سیټ صفا کړه ډي اس ډاټ کنټین ډي اس ډاټ ټیبل ډاټ کنټین که په دغه ټیبل کې ریکارډ پروت وي ټیک شو دین ډیس ډاټ ټیبل ډاټ ریمو نو هغه ټیبل نه هغه ریکارډ څه وکړه ریمو کړه ورسېدې اوس په زه ډیټا راوچته کړم چې ګوره سی ایم ډي ډاټ کمانډ ټیکسټ چې کله تا ریمو کړه نو اوس مله نوره ډیټا راوچته کړه سلیکټ سټیرک فرام سټیرک مطلب ټوټل ریکارډ ټیک شو که نه ټیبل نیم ټیبل نه مطلب ټوټل ریکارډ راوچت کا ټیک شو ویر ته پسې کنډیشن لګې ټیک شو که نه کنډیشن چې ما د کوم ریکارډ راوچت کا نو دلته به ته کنډیشن ولګې دې پورې پوه شوې بیا به ورکړې سی ایم ډي ډاټ کنیکشن دا خو الریډي موږ پرون کړی وو ټیک شو دلته به ورکړم ډي اے ډاټ سلیکټډ کمانډ سلیکټډ کمانډ کم کمانډ چې دا سلیکټ کړی دی هغه ډي ایم ایم کې یوز کړو ٹھیک شو equal to cmd da dot fill fill का सब fill का fill खोटा काउल होता वही कहना सब fill का data set fill का ds दसने fill का दे table ने fill का table दिया अगर data रोचे तो data set थे और बोला और return का जमा सारा से return का data set कम record चेता store को अगमा सारा return का दिया पूरे पूछ हुए दस जमा सारा data set function को اوس په زرا شم دلته به یو بل یو پروسیجر به جوړ کړم په پروسیجر خو موږ فنکشن دی چې موږ هلته یوز کوو پیرامیټر پکې یوز کوو ریټرن ویلیو پکې یوز کوو په پروسیجر کې به ریټرن ویلیو نی او موږ به جوړو د سب سره په کوډینګ کې یې یوز کوم سب سره دې ته ابجیکټ هم ضرورت نه به ډایرکټ موږ کال کوو دلته ټیک شو زه به درنه نومور کوم فیلر डी जी ډیټا ګریډ فیلر ډیټا ګریډ زه فیل کوم کنه ٹھیک شو دلته به زه ډیټا سیټ خو ما لري اوچت کړی دی خو ډیټا سیټ دلته کار نه کوي ډي اس ایکوال ټو نو ډي اس نه راځي خیال لري بارډر رالی زه ډي اس لیکم نو ډي اس نه راځي زه به دلته کې ډیټا سیټ ډیکلیئر کوم ګوره ډیم ډي اس ایز نیو ډیټا سیټ
وامې غوښتو دلته به زه ګوره ډیټا سیټ ته ډیټا ورولم دا کوم ځای نه CLS ډاټ GDS مې اخیستی دی که نه چې کله زه بریکټ واچوم ما ته به چې ټیبل ورکړو کنډیشن ورکړه په ټیبل کې به زه ټیبل نوم ورکوم ټیبل څه نوم دی سټوډنټ انفو دا دی که نه ریکارډ دی کې پروت دی که نه دلته به ټیبل نوم ورکوم کاما کنډیشن نو کنډیشن کې خو څه نه ورکوم ما ټوله ډیټا پکار ده هلته ما څه ورکړي ټوله ډیټا دپاره 1 equal to 1 پوه شوې اوس په دا ډیټا سیټ فیل کې ګوره زه صرف ډیټا سیټ فیل کوم له مې ډیټا ګریډ ته نه دی ورچولی ښه خو دا فارم لوډ باندې کال کوم ګوره دا به کاپي کوم یا دلته ډایري کولی که چې کله فارم لوډ کېږي نو ما سره دا فیل کړه اوچته کړه ډیټا DG فیلر دلته ګوره بیک پوینټ ولګوه ډیټا سیټ ګوره چې راوچتوي که نه راوچتوي راغې هلته راشه اوس کنیکشن ته ځي کنیکشن آن شو فوکس شو دې ته راشه ورننه وځه دننه F11 راغې دلته که نه F11 اوس په دې ته دننه ورشي دا اوس خپل کار وکړي فرام نوم مې غلط لیکلی دی سلیکټ سټیرک فرام اینې ام مې پرېښی دی خیال لرې فرام دلته اوس راشه بره به بوتو دلته اوس ګوره څه غلط لیکلی دی کنډیشن ور واچوه په بریکټ کې ډېر سره مې سپیس هم نه دی ورکړی داسې کې د سپیس او دا ډېر زیات ایشو کوي ګورې ښه دې ته به خیال کې ټیک شو ودرېدو که نه دقه وجوه ښه راغې که نه اوس ورته ګوره ډیټا سیټ باندې کلیک کړه دا دغه جوړ شوی که نه دا دغه شان سرچ په دې کلیک کوه وګوره چې ډیټا راوچته شوې ده که نه غونډه په ډیس کې پرته ده پوه شوې ده پورې که نه ستا غونډه ډیټا په ډیس کې پرته ده نو اوس به زه ډیس راوچتوم او ډیټا ګریډ ته به یې ورولم اوس که دا ډیټا ته هر ځای ته ورولې نه وروله نو زه خو وایم چې ما ته شو شي په فام که نه نو زه به ډیټا ګریډ ته ورولم خو که مثال په طور په دې کې ډیټا نی د تش راشي لکه تا پکې دې کې خو اوس ډیټا شته که نه نو مثال په طور په دې کې ډیټا نی نو بیا به تا ته ایرر ښیي چې دې کې خو ډیټا نشته نو هغې دپاره موږ ټول کار برابر کوو دلته به زه کنډیشن لګوم اف که چېرته ډي اس ډاټ ټیبل که په ډي اس په ټیبل کې ډاټ روز هغې کې چې کوم روز دي ټیک شو که نه ډاټ ټیبل ډاټ روز ډاټ کاؤنټ کوي که نه equal to 0 که پکې نه 0 وي نو بیا څه وکړه زه به ولیکم چې دین اگزیټ وځه د څه نه وځه سب دی که نه سب نه وځه صحیح ده او که پکې ډیټا نو تاسو خو یو ریکارډ نه دی 10-15 ریکارډ وي په زرګونو ریکارډ وي نو دا موږ د لوپ په تور وچتو دلته به زه ګوره ولیکم فار I equal to 0 د 0 نه به ته سټارټ واخلئ ټیک شو که نه I equal to 0 to dis dot table په ډیټا سیټ کې په دې ټیبل کې ډاټ روز په دې روز کې ډاټ کاؤنټ چې کومه ډیټا پرته ده هغه ته کاؤنټ کا خو یو ته ماینس کا یو ته ماینس کو په دې که تاسو سره لس ریکارډي نو دا خو به 1 نه سټارټ کېږي 10 ته به ځي مثال په طور نو زه وایم چې 11 ته به نه ځي یو ته ماینس کوه ځکه چې 0 نه زه سټارټ کوم نو 10 پورې ځه نو یو به ماینس کېږي نو مخکې به نه ځي نو ایکول به برابرېږي ټیک ده -1 کلیر دی پورې اوس with ds ګران خو نه ورګه په بل اسانه طریقه dg ډاټ روز dg ډاټ روز ډاټ روز ته دی روز کې ما لوپ ته کنه آی به ورکم چې آی ویلیو روز ته وا ډاټ سیل دا ډیټا ګریډ دی اوس ښه سیل نمبر 0 ته ور واچوه ډاټ ویلیو ورته وروله دا کم ځای نه وروله ډي اس ټیبل په ډي اس کې په دې ټیبل کې ډاټ روز په دې آی په دې نمبر ویلیو باندې دا آیټم پروت دی کوم آیټم پروت دی آی ډي پرته را آی ډي راوچته کا آی ډي راوچته کا په ډیټا سیټ کې چې کوم آی ډي پرته را اولنې هغه راوچته کا د دې ټیبل نه او دې رو نمبر 0 ته سیل نمبر 0 ته وروله
ٹھیک شو کنه اوس ګوره نورم سیم ټو سیم دی نیم دی اف نیم دی کنټیکټ دی ایډرس دی دویم به ولم د سیریل نمبر د پاره ځکه ما په سیریل نمبر هم اغسته دریم به ولم د نیم د پاره سرورم به ولم د اف نیم د پاره پنځم به ولم د کنټیکټ نمبر او شپږم به ولم د ایډرس د پاره دې سیل له وځو نمونه چینج کم ما 0 1 2 3 ته د وخت او شمارل دا ګوره 0 نه ما سٹارټ کو بیا 1 شو بیا 2 شو بیا 3 ته دا ویلیو ور واچوا 4 ته دا ویلیو ور واچوا او 5 ته دا ویلیو ور واچوا ٹھیک شو کنه کوم ویلیو ور واچوا آی ډی خو ما دغه ته ور وښتا بیا سیریل نمبر دی سیریل نمبر کې آی مارو چت کړی دی کنه آی سره یو انصاف پلس کوا چې 0 شي نو 1 سره پلس کا 1 بشي چې 1 شي نو پلس سره 1 کا 2 بشي ٹھیک شو کنه دلته ما سره روچت کا سیریل نمبر دلته روچت کا نیم په ډیټابیس ټیبل کې پروت دی کنه بیا روچت کا اف نیم په ټیبل کې پروت دی کنه بیا روچت کا کنټیکټ هم پکې پروت دی کنه بیا روچت کا ایڈریس او ایڈریس هم پکې پروت دی او دا ټیبل چې کوم دی نو په ټیبل کې دا ټیبل نمونه ورکړه دی dis.table ٹھیک شو کنه اوس یې راشه دی به ورسېدې اوس یې رنګ ګوره ورته بریک پوینټ راغی ګوره ورته اوس دا اوس یو چلیږي ښه داسې که په F10 ځرځي خو F10 باندې ریکارډینګ بیا بندېږي ښه ګوره یې ته راننوځه اوس ډي اس ته راغی ډیټا سیټ فیل کوي فیل شه که نه اوس ګوره دا 0 وي نو ایګزیټ کا 0 نه دی لاندې راکوشو دلته اوس راشه دا ماته اوس ایرر ښیي ګوره ورته دلته راشه آی ډي ور واچوه ماته ایرر ښیي انډیکس واز آوټ اف رینج انډیکس واز آوټ اف رینج په دې وجه ماته ښیي چې ته خو ویلیو ورچې ډیټا ګریډ کا خو په ډیټا ګریډ کې رو نشته نو زه کوم ځای کې واچوم ما خو هغه رو ونه خو ما ختمه کړې وه نو زه به اوس دلته کې ګوره ولیکم دا به زه لږ بره کړم ګوره نه به ونیسم لږ بیا بره کړم ټیک شو دلته کې چې کله دا لوپ شروع شي دلته به زه ورکړم که مثال په طور په دې ډیټا ګریډ کې د مخکې نه ویلیو پرته وي په ډیټا سیټ کې نه په ډیټا ګریډ کې ډیټا ګریډ نوم دی ډي جي د دې چې کوم روز دي هغه کلیر کا صفای کا چې به فرش ډیټا ور واچوم او چې کله ډیټا ورچې نو ما سره پکې یو رو اډ کوا ګور dg.rows.add یو رو دی کې اډ کوا چې یو ویلیو ورته ورچې کېږي ښه اوس په موږ دلته کې راشو اوس په دا موږ چلو ګوره ډیټا سیټ ته ورشه ډیټا سیټ فیل کا فیل شو اوس ګوري که 0 ایگزیټ پشي 0 نه دی شته پکې ویلیو دلته راشه رو اډ کا اډ شو صحیح ده اوس راشه د کې سیل نمبر 0 ته وروله آی ډي ٹھیک شو سیل نمبر 1 ته وروله سیریل نمبر سیل نمبر 2 ته وروله نیم سپیلنګ غلط دی نیم سپیلنګ غلط نه ما ټیبل نه دی ورکړی دا کوم ټیبل نه وروله صحیح ده کنه دلته کې دا ټیبل نوم ورکړه بره مې ورکړی و دا دی ښه اوس راشه کته راکوز شه بیا دلته دې ته وروله سیریل نمبر دې ته وروله نیم دې ته وروله اف نیم دې ته وروله کنټیکټ دا انټرپریټیشن کوم ښه دا وشو ایډرس یو ریکارډ شو اوس ګوره دا دې کې وګورئ کې څه پراته دي 0 پکې پروت دی 0 پکې پروت دی 0 پکې پروت دی 0 نه سٹارټ اغسته اوس چې دا نیکسټ شي کنه نو ډایرکټ په دا 1 شي اوس آی چیک کا یاد لري بس اوس ټیک شو کنه اوس سټپ بای سټپ چلیږي دا به کنټینیو کوم بس اتوماتیک واغونډه ډیټا راشي سوري یار الته راشه اوس نه ختم کا اوس راوا ګوره دا آی ډي ده دا سیریل نمبر دی دا نیم دی دا فادر نیم دی دا کنټیکټ او دا ایډرس دی اصل کې دا ما وړو کې اغسته او خیال لري دا ځکه دې ځای پورې راغی ښه ورسېدې ځای پورې اگر سکرولینګ هم پکې راځي ښه چې څومره ریکارډینګ وي نو هغه به تاته سکرولینګ هم ٹھیک شو که نه ونه رسېدې زمونږ څه مطلب و په هغې ورسېدې راشه
اوس ګوره چې کله زه انزرشن کوم انزرشن کنه نو دلته به ګوره زه راشم ولیکم مثال په طور غفور غفور پسې به زه ولیکم خان دا زره دا کنټیکټ دی او دا د مردان دی ټیک شو سیو ته راشه سیو مې کو خو دلته ریکارډ را نه غی خیال لري دا به زه بند کړم او بیا به یې کولاو کوم غفور خان زه ورته یم چې دا به زه کولاوم او بندوم به کولاوم بندوم نه خو چې څنګه سیو کوم نو اتوماتیک ته راځي که نه ټیک ده که نه نو زه ګوره ما چې کوم هغه دغه جوړ کړی دی که نه دا یې فیلره ما فارم لوډ باندې اخیستی که نه دا به زه کاپي کړم زه ورته یم چې د سیوینګ نه پس یم ډایرکټ ما ته دلته کې ډک کا سیوینګ نه پس ټیک شو اوس به زه ګوره راشم دلته اوس ګوره منیب خان جوهر خان ټیک شو وایم چې پېښور کلیر دی سیو ته ګوره سیو دی که اوس یې راشه ریکارډ کې چک کا منیب خان جوهر او که نه دلته ګوره دا ما مثال په طور چاچا ټیک شو که نه کمال خان ریکارډ مې ورکړه ورکوم پېښور سیو کومه ډایرکټ راغی ګوره ورته چاچا دا دلته نه ورځي ډیټابیس ته ځي او ډیټابیس نه واپس راځي دا ډیټابیس ته ځي او ډیټابیس نه واپس راځي ښه ورسېدې ده پورې ټیک شو که نه څه کوېسچن خو پکې نشته